بسم اللہ الرحمن الرحیم حامدًا ومصلیًا ومسلمًا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة صدق اللہ العظیم زو یو دوا درے وظائف ہو بعض وقت کے بندہ تلقوا راشی دلقوی دا پارا چفالج نی او دلقوی دا پارا دو وظیفې دي، یو د تعویز په شکل کې دی چې هغه د مری ته غاړې ته واچوي، نو انشاءالله الله تعالی به دغه لقوه د هغې سره ختمه کړي. هغه دا چې دا آیات مبارک ولیکي، قد نه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولینک قبلة ترضاها فولی وجهک شطر المسجد الحرام. دویم سپاری په اول شروع کې ده، قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام. دا آیات مبارک ولیکي او غاړه کې واچي، لقوه به د ختم شي. او که فرض کا دا آیات مبارک 101 مرتبه وویو په اوبو باندې، دا چفکي اوبه پې او بیا هغه مریض اس کی غوبہ، نو انشاءاللہ العزیز اللہ پاک با دا غیسر آغا مریض جوڑ کے دا قشن کا دا اشراق منز بندو کی او سور شمس چکم دے و شمس و دوحا دا دا اشراق دا منزن پس بندو وی، نو دا بندو با دا لقوی دا بیمارین اللہ تعالی محفوظ کی و اللہ تعالی بے بچ کے او کب بیماروینو اللہ بے جوڑ کے. دویمه وظیفه د بواسیرو، چې په بواسیرو باندې هم نن سبا ډېر خلک مبتلا دي د بواسیرو په مرض کې، نو د بواسیرو هم د قشانته دوا علاجه، یو دا چې د جمعې په ورځ یا د اتوار په ورځ باندې دا دعا بنده ولیکي او ملا باندې اوتړي، نو د الله په فضل سره د بواسیرو مرض باندې دا بدینا جوړ شي. هغه دعا دار بسم الله الرحمن الرحیم، یا رحیم کل سریخ و مکروب، کل سریخ و مکروب، یا رحیم صلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. بسم الله الرحمن الرحیم، یا رحیم کل سریخ سریخ و مکروب، یا رحیم صلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. دا بواسیر دا پارا دویم عمل ډیر مفید، چې همیشه دا پارا بنده دا کوي، نو دا بواسیر دا بیماری نه به محفوظ وي. د ماسوتن د مانځنه پس چې کم وتر دی، دی چې وتر داسې طریقې سره کوي چې لومبی رکات کې سور فاتحه نه پس سور نصر وي، اذا جاء نصر الله والفتح، په دویم رکات کې د سور فاتحه نه وروستو سور لهب وی تبت یدا بی لهب و تب، درم رکات کی د سور فاتحه نرستو سور اخلاص ولولی، انشاءاللہ د بواسیر و تکلیف نبا اللہ تعالی دے محفوظ ساتی. نو بیتر خواسم بندکی خدا دری سورتونا پا دری وارو رکاتونو کی، پاولنی رکات کی د سور فاتحه نرستو سور نصر، دویم رکات کی د سور فاتحه نرستو سور لهب، او درم رکات کی د سور فاتحه نرستو سور اخلاص. دریم وظیفه او دریم عمل چې دا د انسان د ضرورتو او د مشکلاتو په وخت کې چې دا لستل ولستلی شي او دا عمل وکړي شي، نو انسان هغه ضرورتونه الله پوره کړي او مشکلات یې حل کړي. که یو ډېر ضرورتمند انسان د سار د مانځنه پس خبرې نه کړي او دا دعا ولولي د مانځنه پس متصل، بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، يا حي يا قيوم يا حكيم يا ديم يا دائم يا فرد يا وتر يا أحد يا صمد. إن شاء الله العزيز أو بيا دعاو كي دينا پس دخبل ضرورت و دخبل مشكل الله تعالى بيدا ضرورت و مشكل حل كي. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، يا حي يا قيوم يا حكيم يا ديم يا دائم
یا فرد یا وتر یا احد یا سمد ان شاء الله العزیز دین پس چه دا دعا وغوړی الله تعالی به صحیح کی سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و صحابه اجمعین.